انا ما شكانتي ورته وای دا یارانه دوستانی ور دا فیسبوک ملګری چې یا د ټلیفون ملګری نو دي کې فرق ده په بازو کیږي دی باز ک مور مبارک در سره په خونه کی وی او ته همس کې مور دیم کې هیڅ مشکل نشته کولای شي او بالکل تستونځ نشته ځکه د مور پښتون سره په یو خونه کې یو کوټه کې په سړی باندې نفسیات نه غالبيږي خواهش نه باندې غالبيږي ځکه غي مور وی یا خور وی خو بیا هم له خور کتن کې تنها یو خور سره څوک په خونه کې وی خور هم دی بولو حالت تر رسیدلی وی او ځوان هم دی بولو حالت تر رسیدلی بیا وسره ناروا ده ځکه چې دریم د دې په منځ کې شیطان راځي ودنن سبا د دې مړی دیموکراسي له برکت نه ډیر د سی پی خرامې سره شوې دي چې هغه په ځای دې باندې چې پلمو کې چې موږ په دې کوټه کې مونږ کاوونه بیا په کوټه کې دوی فلم کتلې بیا نور ستونزې نه راولاړې شوې وي له خور سره دی ورور په یو خونه کې وسیدل چې دی بلوغ په حالت کې وي ناجائز او حرام دي همدارنګ دی ترلو لور سره حرام دي ناجائز نه خپل ورندار سره نه کیږي خپل وکینه سره نه کیږي یمګه د باج خلک دي کنه بیا به خاص توګه د کابل ولا کله کې چپل کې چې کوکړه ټاک ټاک سي کی چې په موټر رواني کا نو هغه بیا د سیستم د لري امواډرن خلک وای چې کله چا سره خخیو کې نامزاد تي ورته وای بیا نو خزه غریب په یو پارک ګرځي د خوخینه بیا اول نمبر غزوم سره او خي سره ګرځي وای یازنه یې ماست نو یازنه سره ګرځي نو ډیر ستونزې تنه راولاړيږي همدارنګ د ممال لور سره هم ناروا ده خو دوه شوینه چې یو لږه چې ده مور ده او بل اند خپل کور ولاده نو له دوه دوه سره مونږ کول جائز او روا دي له نور سره ناجائز او ناروا دي خا محمد عمر عمان سے لپاره ناډی کې نیولې وې په څلورو پرځو کې کدریم یا څلورم رکعت د کوشي نو څنګه ده بس نو کله سی بیچار اورځ دغه سکه نو ښه کار نه ده ځکه چې موږ تاسو ته شریعت سره وړي دي د اعتدال دین د اسلام دین ته ویل شوی دی ولی اعتدال د معنی چې منځو میانه ابا د خلک نو سبب په نننۍ سیره باندې منځلاري ورته وایي ښه نو د دغه ته چې سره سوچ کی په شریعت کې فرض راغلی دي په داسې کې سنت عمل دا چې سړی دو درې واري په لاسونو باندې وبو تیری کی یا درې واري مخو منځي یا درې واري مټي منځي څنګه یا درې واري کڅلورم واري دي د کار وکنو تا زیادت وک اجر کې نشتا او که کم دی وک درې وارونه بیا دې نقصان وک نو مهم په ټول شینو کې چې د اطاعت مهم ده صحیح ده اطاعت د ډېر خوندور شی ده ځکه الله جل جلاله په خوشحالۍ کې په چشي باندې په اطاعت باندې وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا چش چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تویل دی الله وای هغه نسی نو چې هغه چشي ده اطاعت خوند او چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه د تویل چې مکوي هغه مکوي ځکه چې هغه به اطاعت ده نو پکې خوند نشته ایو بزرګ وای ډېر د امیرونی شیخو کنه ډیر مبارک سړی و ډیر خو امی و مکمل امی و نو ویغه به د شپې 200 رکعات منځ کوله بل چاره ته سړی وسم ځنه چې 200 رکعات منځ کی به مولا صاحب تراغلی و یو مبارک عالم تراغلی و غته چې صاحب زو خو د شپې 200 رکعات منځ کوم څنګه ده هغه ورته 200 رکعات منځ خو چې کی غوډیر خه کوي خو دا د اطاعت له مرتبې نه لوړه ده مهم شی په عبادتو کې هغه چې د اطاعت ده بهترین عمل دا ده چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د شپې څو رکعات مونږ کړی دا بس هغه عمر وکړه دې ته اطاعت دې ته د رسول پاک صلی الله علیه وسلم به چیر کیږي نقش قدم باندې عمل کول او توای دې هغه په لار باندې تلل او توای دې هغه په لار باندې یون کول او توای نو که د رسول پاک صلی الله علیه وسلم اطاعت و نشي او خپل طبیعت نه باندې شان جوړونو بیا زیادت ته نو اجر به پکې وي او نه پکې خو هغه دې اطاعت خوان بیا نه وي پکې ها فرید صاحب له پرانه بیا اړیکه نیولې وای په لمانځه کې چې درېږم نو شک راته پیدا کیږي څنګه ده ښه نو بخښنه دي محمد عمان صاحب نو په څلورم رکعت او درېیم رکعت کې که تا ته مشکل پیدا کیږي کله کله بس سجده صحوه نشته در باندې ځکه صحوه په دې کې ده چې ترک درنه وشي نو که تا نه په اول رکعت یا دوم رکعت کې سورت پاتې شي تا ترک وکړه صحیح ده او په دریم څلورم کې کله داسې هغه د هغه اصطلاح باندې ناګهانه داسې درته پیښه شوله چې تا څه کول په دریم یا څلورم رکعت کې د سورت ویلي نو مشکل نشته ده
او تخبل منزوكا خداي دي بكي اجر داركي فريدون سبب يجي في المنزك شكر تفيدا كي جنو دي شكل فرخو الى جودة يمشتا او وجه يمشتا شي ولي شك دتا دي تا دا مرض بيت تشخيصي نو دا چي تنو پيه گم لدي جنات با توستون جلر يا خدا چي بعضي خلق پا عبداسي كي احتياط نكوي احتياط دا مانا نه اچي بس يو بندي بو يلا بلا پو استنجا باندې مصرف کوو یو باندې په خولې غرغړولو باندې یو باندې په پوزي باندې یو باندې په لاسو باندې او سې به منه بیا غږی په لاسو وي ولا پلانکای زمي وچ پاتې ده نو دا نه دې ته احتیاطي غلیظ وایي کنه نو احتیاط د معنا چې لمړی مشکل به تدال لري چې هغه څوک چې هغوی لخپلو باولو یعنی له ادرار نه ځان نه ساتي خپلې پایڅې نه ساتي د ستنو دي سرونو غوندې واړو وړو څاڅکي دا پایڅو ته ورالو ځي هغه سړي ته هم دغه د شک مرض پیدا کېږي یو برکت او دویم وجه یې دا ده چې په اودسه کې یو سړی مواظبت نه کوي اودس داسې نه کوي لکه څرنګه چې سنت اودسه زر زر اودس کوي بسم الله الرحمن الرحیم واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین داسې کیسه اودس کوي کنه او بل دا چې د نن سبا مډرن تشنابونه چې جوړ شوي د قبلې خواته مخې د کمود ولا دغه هم دغه مره سړي ته پیدا کوي او بل دا چې په کوم ځای کې تستنجا کوي هلته اودس کوي دغه زوی نه هم دې وجه شک پیدا کوي او بل دا چې موږ تاسې اکثره خلک په ټیټ ځای کې اودس کوي باید یا اودس ځای جګ وي چې اوبه لاندې تویږي سړي ته څاڅکي وانلو. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. په مخه دې ګلونه نو دغه وجه نه هم سړي ته ستونزه پیدا کیږي نو کوښښ کوي چې په خپل مانځک او داسې کې لږ ځیرکتیا نه کار وکړي. السلام علیکم. السلام علیکم. الله علیکم. لیسا فکر جوړې ښه څخه یې تجارت ښه دی څه نه څنګه نه خبره کړې کوم ځای جنت دې دغه په موبایل کې د جنت دې دې ته کوم خلاص وو ورته او بل دا دې کله هلا کله هدا او چې دې دې په قران کې دې دنا سره چې کله زو نه دا کله زو نه پراتی دا تاسو کله هلا په هغه کې مونږ کې ویل کې کنه سو هاي ورو رته لول پښتنه دې سمو کې دوزه خو جنت څه پیښه و چې چالو هغه پښتنه نو کې بیا څه نوم دې ورته وې ها تاګر چې نو راځي وګت خبره کومه دې راځي په مخه دې ښه نو دواړه پته دې به خېلې سره لری لری یو دې په جنت او دوزخ کې بل دې په چی شي کوي نو په یو دې په نو شنو راځي بیا دې کوي نس خوشاله اوسېږي. ها نظام سه متن الغازی نه اړیکې نیولې وای کورنۍ چې ښه کورنۍ سپه خود وای کورنۍ سپه چې انګولی کوي نو څنګه ده بس کوي ده کنه څنګه هم نه ده بس انګولی دي کوي او کورنۍ سپه دي به ضرورت رب کور کې ساتلې ان درون څنګه نه رخصت کا چې په خپل لار باندې راشي چې کوم ځای غواړي او غپریا دي بیرته پرشي اما کدي پیرداري دي پرم ساتلې وي نو بس ساتي خبره نشته دا چې بعضی شکی مسلې دي خلکو ته پیدا کیږي او دا شک مسلې اکثره خځې کوي نو په دې کلا کو دلایل باندې مو کې بیا د ازړی صاحبانی نو هیڅ خبر نشته شریعت په دې اړه باندې هیڅ څه سي تاسو ارشم نو مکو چې بدپالی باندې نیسې لا طیر فی الاسلام په اسلام کې چې بدپالی نشته نو په اسلام کې هر څه چې د نیک پالی مو کوم په سپی په غږ باندې من نیک پالی مې سي با بدپالی نشي دې د سي مثال د لکه غوایې چې راغی کې خپل غږ کوي کنه نو غوایې چې څه نو یا غوایې کله چې غږ کینو چې څه نه نو داسې خلکو سره ذهني سوالونه پیدا کیږي بعضی وهمي شيونه خا یو بل چا پکتن را لګل دا کوم ورداګو کې یو ملا پیدا شوی دا تعویزونه هم کوي له تعویزو سره سړی ته عالم وایو پلان کوي ډیر پزایل ویل دي نو دا څنګه ده نو بس مخونه ده لګل چې څنګه ده مغاشي به وي خو دا غشال وایي وایي چې کتاب می وکړو پلان کوي می وکړو بستان کوي می وکړو دا خو په شریعت کې نشته د دې په اړه باندې تاسو چې کومه پښتنه را لګلې چې سړی تعال وایي چې تر پلانکی ځای راغلی دومره تکلیف دی ولې کړی او پلانکی کار دی ده نو دا په تعویزونو کې علوم شته او دې ته علما بعضې نومونه اخلي چې دې ته په شریعت کې نه کوم جایز کار نه ده هغه شیطانان او هغه پیریان چې له دې خلکو سره په اړیکه او تماس کې
هغه د حالات ورته راوړي، نو دا داسې کوم له اسمان نه وحی نه پرې باندې راځي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. څوک له کوم ځي؟ زمری هم د ایران نه مې زنګ وهلی. زمری مکمل زمری زر ایران دی لیکلې ولې مهرباني. الله دې خوشحال کړه. مولوی صاحب موږ مثلا دلته ایران هم کیو که نه، دسې د انډیوالانو سره هغه وکړو چې دا دلته مثلا اودس نه و کېږي مثلا ما د مخې ځو استنجا مثلا هغه کوو چې دا مانځو کې مثلا څه فرق راځي که نه. څه مطلب له انډیوالانو سره یې پوښتنه دې بیا وکړه ګرانه؟ نه نه مثلا بښنه غواړو تشناب ته چې ځو که نه، دلته خو اودس مثلا نشته دی لیټو دا شی چې اودس وکړو بیا استنجا وکړو. همالته د اوبو نه استفاده کوو، دا مثلا زمونږ اودس کېږي که نه کېږي. ښه، بله پوښتنه خو لرې؟ بله پوښتنه مې دا ده مولوی صاحب، دا اوس تا واورې له تازه کوټې ته رانوتلم، دغه د اوشي د سیمو په باره کښې دا زمونږ بعضې پښتانه دي مثلا وایي چې مثلا د ورور سره تګ ناروا دی او د اوسو سره روا دی، دا څه رقم مسله ده؟ څوک دې کښې مونږ بحث هم کړی دی مثلا. ښه، سمه ده، مننه زحمت مې در کړو. عزتمند صاحب ډېر خوشحاله اوس زمری، الله دې زمری لره خدای دې وساته. ښه، دا اړیکه به هم راواخلو. السلام علیکم و رحمة الله وبرکاته. السلام علیکم. لی صاحب خیر خواهش کوم. عزتمند صاحب څوک له کوم ځي؟ نور آغا صاحب د کلي له منځه دې زنګ ویلی، دا ماشومانو غږونه ډېر راځي. نه مولوی صاحب وخت مې زنګ وکړ، بیا غږ تاسو وختي نه شو، نو بیا بیا پوښتنه شم کوم اړتیا نشته. پوښتنه دې وکړه ګرانه. پوښتنه مې دا وه چې مولوی صاحب، د دوزخ خو د جنت په کښې چې دا بل جنت دی، دا یې څه په نامه یادېږي او کوم خلک دي ته راځي؟ توا دلی چې دې یو پوښتنه ولیکم غټه پوښتنې دي، دوزخ په منځ کښې. ښه، بله پوښتنه پکښې وکړه. بله بله پوښتنه مې دا وه چې د په قرآن کریم کښې د قلهوړا چې ده، دا هغه د قلهوظ بن ابي الناس او قلهوظ بن ابي الملک څخه مخکې راغلې ده، که تاسې اول رکعت کښې څوک قلهوظ ووایي یا په دوهم رکعت کښې قلهوظ بن ابي الناس او قلهوظ بن الملک ووایي، دا څه رقم دي؟ که په اول کښې څه وویل شي؟ په اول رکعت کښې قلهوظ وویل شي، بله پوښتنه خو نه لرې؟ نه خواهش ډېر ښه. ښه، زمری کاکا چې له ایران دې اړیکه نیولې وه مننه، بیا هم په ځانګړې توګه درنه کوو. دی وایي چې دلته یو نو لوټې نشته او په اوبو باندې استنجا کوو، څنګه ده؟ نو لوټې که نشته شکر ده، کاغذ خو به وي، اوس خو اخره زمانه ده، کاغذونه بیخي ډېر زیات دي، په 50 روپۍ باندې ډېر زیات کاغذ سړي ته ورکوي چې جب کښې واچې لرې نه سړي جب دروند ښکارېږي او ډاډ ښکارېږي چې جب کښې څه شي شته. نو چې تاسو دا سهولت نه لرئ، نو کله چې تاسو مطمئن شوئ چې مونږ اودس وچ خپل اودس کوښښ وکړي چې وچې کوي، پس لغه به استنجایي. اما که داسې وي چې نو ایله بله استنجاو ته تاسې اړولي، نو بیا خو نه کېږي، ځکه کله کله د استنجا له وجې نه په سړي باندې هغه د یو نو قدرې نجاست